रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीर को द जुमे ورځ یو سړی مخامخ ناسته لنګ والے دے کمیس نشتا ټوپۍ نشتا او لګیا دے جاړي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تقریر خلاص کړي راوي غوښته چل کتا ولی جړل ورته یا رسول الله کما ته اجازه وی زه چې ویم چې د سړی ځامن ورک شو کنه خدای راستي کدرو وکیلونه دي درو نه دي کې اوس دا سړی توب نشته چې هلته واس کی تقریر کی رشکه سره ولاړ دي وامر ده چې سبا دا نه وایي چې دا د دروغ وي چې پسترګو درته خو ما زه چې ویم چې د سړی ځامن ورک شو دروغ نه دي یو سړی سره دومره احساس نه ما ته ګورې پرې د یو شی وامر درته مې وخوده چې زما تصدیق وشي زه غلط نه چې دا غرق او تباہ قوم آئنده دا تصور مکوه د دې ملک او د دې قوم د خیر ورځ چرته چې زمون خلکو دا اعمال دا کرداري مونږ ته به ښه ورځ خدای په دوربین کې منخي اور ورځ به نوې غم وي مونږ به پې سوځو یو ورځ به غم راشي چې د خاورو تیل 14 روپۍ ګیلن وای خدای غرق په بل ورځ به راشي جروره غټه غوښه 12 روپۍ کیلو یا الله غرق په بل ورځ به راشي جروره ګوپي سره د دومره منډه په 15 روپۍ کیلو یا الله بیا غرق په بل ورځ به راشي جروره شنه پیاز هم په 15 روپۍ کیلو سره د دادا پاڼو هر ورځ به د بنی اسرائیل غوندې نوې عذاب در باندې نوې بنی اسرائیل باندې به هر ورځ نوې عذاب راتلو چې نن به کوم راغی سبا به هغه تل اعلانو چې بل براغه بل ورځ به هغه تل نو چې بل براغه بل ورځ به هغه تل نو چې بل به پراغه هر ورځ نور به تماشا کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم سړی تاواز کو چرا شدا تا جړل ولی او یا رسول الله کی اجازت راتو کی چې دې مسلمانانو لک شکایت درتو کما جناب محمد رسول الله ورته فرمایي چې بچیا د مسلمان شکایت مکوا کتا تس تکلیف نو ماتو وای چې زاغرفکم ورته یا رسول الله جانم پدی چې د خدای غریب ما خوار ما ټوپای نه لرم کمیس نه لرم کېړای نه لرم کور نه لرم د کور سامان نه لرم دغه یو لنګ مې دی چې خیرل شنو لري چر تلار شملته وینځم زور ته بربند ناستم چې وچ شي بیا او تړم او را روان شما شکایت څه دی یا رسول الله ګیره مې سپینه شوه عمر میں ټول تیر شو دنیا کی ګوره د چا ودونه کیږي د چا کېدنی کیږي ما ته تر اوسه پورې چا پیشکشونه کی چې راشه چې ستا واده کما رسول الله ورته وی چې غم مکوا تلار شپارام کې نه جاړه ما شکایت کوا زدي ذمہوارم ان شاء الله په ډیر لږ وخت کې به دی واده وشي چې او دوه ورځې تیرې شي او سوداګر راغی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تا چې یا رسول الله زما لور پیغله شوې ده چا سره چې ته مناسب ګڼې نو نکاح ورته تړه حضور علیہ السلام ورته وی سوداګر ته زکور تا او زه سړی درلېږم چې کوم سړی دروازې ته درغه او زما نامه واغستنو لور ورته په نکاح کا سوداګر کور تلاړو رسول الله غ سړی راغوخت دا سړی نامه و جلیبی ورته جلیبی با فریاد کړو فریاد دی منظور شو د فلانی سوداګر کور ته ورشه نور بندوبست در تما ټول برابر کړي دي سرتور سر په ابلغ په د سوداګر دروازې ته ورغه دروازه ورته اوټکو سوداګر راوته السلام علیکم وعلیکم خیر علی جلیبی و خیر شه جلیبی ورته وی تاسو درخواست کړو جناب محمد رسول الله تا هغه درخواست دی منظور شو
ستا د لور سره د نکاح کولو دپاره زرا لېږلی یما سوداګر ورته داسې کوس پاس ګوري چې پروردګاره زه خو سرمایهدار او مالدار سړی یم، دا خو د خدای ملنګ دی، کور او سامان د کور خود څه کوي چې د تن جامې هم نشته، نو د سره به زما لور څه روزګار کوي. سیو نه وې ورته وی نه راټلو، وی بچیا ته صبر وکړه، زه کور تپوس کور ته لاړو. بیبي ته وایي چې ښځې ستا لور سره د نکاح کولو دپاره جناب محمد رسول الله جلیبیب راستولی دی. نو جلیبیب خو داسې ملنګ و چې په ټول علاقه کې د هغه غریبي او ملنګي مشهوره وه. ښځو م پېژندو، جنکو م پېژندو، سړو م ښځه ورته وایي سړیه پام کوه، خدای دپاره چې جلیبیب سره د لور نکاح ونه کوي، داغه خو نه کور شتا نه د کور سامان شتا، زما لور به اوسېږي ورسره چېرته. لور یې اوړه غږل، چې اوړه یې غږل نو په منډه راووته، ورته یې مورې دا پلار سره مې ستا څه جګړه ده، څه خبر مې پلار راوړی چې ته ورسره په جګړه یې. وی بچیا رسول الله جلیبیب را لېږلی دی تا سره د نکاح کولو دپاره، نو ای بچیا ته به د جلیبیب سره څه ګزران کوې، د هغه خو نه کور شته، نه د کور سامان شته، نه روزګار شته. لورې ورته وایي چې مورې جلیبیب ته په خپلو سترګو مه ګوره، چې چا را لېږلی دی د هغه په سترګو ورته وګوره. او مورې زما دې په خدای باندې قسم وي د جلیبیب را لېږلو والا دومره ښایسته دی او دومره مالدار دی چې دواړه جهان یې مثل پیش کولی نشي، د هغه په سترګو ورته وګوره. الله، داسې لوڼه به مونږ کوم ځای نه پیدا کوو او داسې پلار به کوم ځای پیدا کړي. پلارانو ته مو ګوره او لونو ته مو ګوره او میندو ته مو ګوره، د هلک پلار ته مو ګوره او د جینۍ پلار ته. د جینۍ پلار او مور جواب راولېږي چې هلک به تماشې ورسره یې کیني، ډولۍ به نه درکړي. وایي ته په تڼاکو سټکورې شي، تا خدای مرداره کا چې دغه زوی دې در پسې بیا کوتک راغستی. زه تنګ یم دې ښځو نه، زه هره ورځ را کړه یو نه. ملا صاحب زوی له مې په ډېرې خوارۍ واده کړی او ویې واله، زه یم ډېر شکر هم ته پې ګډېږې، ته پې ګډېږې. تا د زوی واده چې څنګه کړی نو خو ما ته معلوم دی. پلار یم ګیره شو کوي، زوی مې رانه ښځې بوتلو، ډېر شکر ډېر شکر. تا څه کول د زوی په واده؟ ته په دا سپینه ګیره غویمه نه وي، ته غویمه نه. نن سبا خو آسان چل دی، دا لا څه کوې که ځینې خلک وایي چې واده د مې نه صوفیانه کار کې کو، قوالي صوفیانه شي. اوس نه قوالي او ډمې ته هم ضرورت نشته، وي سی آر په 300 روپۍ شپه ملاوي. وي سی آر دلته ډیپوان دي سه ډیپوان لاړ شه 300 روپۍ ورکا کور ته راوړه او 10 روپۍ ټیکټ په ولګاوه او دا د دنیا لپنګان راوړه په 300 دی راوړې ده او 900 په جوړې کا 1500 ستاشوي 600 300 مالک لا ورکا. تاسو خیال را ترس آسان چل دے. حکومت وی سی آر بند ایسے اور بند خودے پیٹائی کی بند دی پیٹائی کی بندی نور ہو بند من دے نظما عزیزانو تو سو آئے چکم بغاوت تے چاگا مونگ پریخ او مونگے نکم کم بغاوت کم گناہ دا چا مونگ پریخ دا کزم ملائم او یو گناہ مانا پاتی نو زما پی وس نرس دانا چا زخصرم نزینکو لاس میں پی ندے بر او پیشو ترغی پوری شیخی چا پا مگو نئی پیخا پا مگو نئی پیخ زمونگ وس نشتا ز شیخی ز عجیما ز ملائما وس میں نشتا چا وس میں پیدا شو تانا بیاز زیادی خدای دے امان رائی
سوداگر راووتو جلیبیب ته وایي مبارک شه چې لږ صبر وکړه چې زه سلام کوم جناب محمد رسول الله سره. راغی رسول الله ته چې یا رسول الله کار خو شو مبارک شه سروبا سچ اوس بندوبست وکړه. و یا رسول الله اتانې ورځ د یو دکاندار سره نوکر ما اتانې چې ماښام عالم سلورنې په خپله وخورم او سلورنې د چا بل غریب په خېټه کې واچو. هېڅ نشته پیسې نه لرې واده کې. و یا رسول الله مذهب هم دا ده چې سړي سره پیسې نه وي او واده وشي. چا سره چې دولت وي سرمایهدار وي هغه له خو خلک کور نه ورولي. ویلار شاه عثمان ذوالنورین تا چې واده مې تیار دی سلګ غوندې پیسې راکړه چې د ولیمې بندوبست پې وکړم. په منډه لاړ عثمان ذوالنورین سرمایهدار او دولتمند زمانه. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. سلام خپه نشئ مونږ له سلام هم نه راځي. سامعین او خاص کر دا معززین چې دي د غریب الابیام سلک ډېر زده کړی دی. دا معززین چې سای کوم دا خدای دې تام سرسام خدای دې غر کچا ته بدینه پس عقل زده کې او سړی زوی بدر نه جوړي. زمونږ د زمانه معزز هغه سړی ته وایي چې نه سلام ورزي نه منځ ورزي چې جنازه سره لاړ شي د مسلمان جنازم نه کوي لارې ولاړې سپېږمو ته رومال نیولې وای ډېر لوی لوی معززینو په جنازه کې شرکت په اخبار کې راځي. ستاسو زمانو نه دا موږ سپېره چې ورته ولاړ یو جنازه وکړو دا کوڅډب دي معززین فلاں صاحب قابل ذکر ہستیاں تھیں جنازے میں. تاسو خیال راغی معززین ہوتا اللہ سلام ہم نہ دے چل زده کړه. یو سړی وی السلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام. وی سلام علیکم تم ورته سام بیماره او مرض ته وایي. سلام علیکم دا معنا چې پتا دې مرض ورته وعلیکم سلام خدای دې سام کور ورانه رب دې اړه دې غرکش او دینه پس بدوی څټی کی دی چې په خپل اجرو ځکه ناس مولا پکې تیخ شي تیخ مولا نه د مسلې تپوس چې په کومه کلنکاری دی کم کلنکاری دی یاره مولا سے دې مسلې متعلق ستاسو خیال ته خیال اوس مولیانم خدای دې ورته هدایت مولا ورته شروع شي د الف نه تر یې ټولې مسلې ورته نه سړی ته ګوره چې پوه شي چې دا کلنکار دی څه خیال دی وای نیم خبر نه دې خیال نیم خبر کا وجد ناراض بارها ما ته خدای اتفاق ډیر کیږي او چې وای ورته ما ته پته وای چې ته دومره لوی مولا مالدا چا درته ویل چې لوی مولا خو ورکه هم مولا وای نه مونږ ته ډیر لوی مولا ښکاري مالا بدن مې لوی دی او علم مې ډیر ورکه دي زه پوهېږم ما ته پته نشته چې بیا مې څنګه ورته بیا راشه کتاب به وګورم چې تا ته پته ولګي چې اسلام پسې څه دوړ دوپم د پاکستان د قانون وکیل نه ته په دې لاره خو تپوس وکړه چې دا فلانه دفعه څنګه ده وای بس بالاخانې ته راشه اول به فیس ورکې نو بیا به د قانون مشوره در سره کوي ته مانه تپوس وکړه دا د ټول قانون تا ته د الف نه تر یې پورې بیان کړ دا واورئ چې د علم وقار او عزت مونږ خلک خرابو او مونږ به جوړو زما خط پوهه ما چې دا خبره داسې دا ورته سبا راشه غریب سره نه دی غوړو سره غریب نه دا کلنکار نه دی دوی یا ورته ما چولی کا استفتاولی کا بیا مال راکا استلا سره د پس به جواب ولیکلی شي بیا به دل در وجم د سې نشي کېدای زم د سې چرته کېدای دا ټټو کې دي ته د سې نشي کېدای دا دین مونږ خلکو سپک کړي سرمایدار عثمان
जुलेबी ورغه چې بیان ورته وکړ زر اشرفای ولا ورک او د لنګ په پیسکه کې واچو چې روان شو ورته جلیبی به خبره واوره دا پیسې یو څه کچرته کمه پکې راغې نو دوباره بیا مال راشا کمی شوي د لنګ په پیسکه کې پیسې رانیولې او په منډه منډه را روان دی په لاره ورته یو صحابي ورغی جلیبی به چېرته منډې وهي وی کوی دن مې مشوار پیسې عثمان را کړې زم د واده څه ټکه ټوکه پې برابروم ورته جلیبی به واده دې پرېږده محمد رسول الله جنگ له لاړو جلیبی به داسې واده دې زما د مرګه پاتې شي چې څو پورې مې د محمد رسول الله ناموس ګټلی نه وي همغه د واده په پیسو منډۍ ته لاړو یوې توره واغستا یوې ډال یوې اس واغست پاس باندې سور شو توره او ډال په لاس کې میدان ته لاړو سګوري چې رسول الله په خپله په میدان کې ولاړ دی او د دې غشو په باران دی جلیبی به واه زما محبوب باندې د غشو باران وی او زدی پارامن سینه واچوله په جنگ یو په دې جهادونو کې سړی داسې جنگ کوي چې ځان ساتي او بل وهي یو داسې جنگ کوي چې په خپله سینه په مرګ اچوي دا کال 12 میاشتې وشوې چې د روس غوندې طاقت د افغانستان خلکو رئیسار کړی هغې وجه دا ده چې هغوی په مرګ سینه اچولې ده مونږ غوندې نه یو تو وت مار دا یو کوچي او د خاري جګړه وه نو خاري چې نو هغه خو چل ولا ورتلو که نه د پرزونو نو اړنګتی به چې کوچي ته واچو چې غرب رو به یې غورځولو نو کوچي به بیا ورتل چې ته یو وارې بیا راځک سه خاري به چې بیا ورپاسې چې بیا به اړنګتی ورته چې بیا به غرب هغه به بیا ته یو وارې بیا راځک سه ته یو وارې مړه بیړی والا پر راغورځولو تباه کړه همدا اواز به کوړي چې ته یو وارې بیا راځک نو مونږ هغه یو دوت مار والا یو یا خپه شئ ما ستاسو ډزې هم لیدلي دي ستاسو ډزې هم لیدلي دي خیال م راغی ډزې هغه دي ټینک ورته نه ټینګي بختربند ګاډي ورته نه ټینګي بمونه ځان پورې تړي او ټینک ته لاندې سملي او ټینک کمالوزوي او ځان مالوزوي جاهدین هغه خلک یو عظیم تاسو چې ورته سوپر پاور وایي هغه د سپېږمو نه ځوړند کړی دی د ځان په علاج نه پوهېږي چې که اوس تختمه شرمېږم که نه تختم داسې په غضب اورېدلی تاسو خیال راغی جلیبي سینه واچوله په مرګ سینه 14 کافر یې مړه کړه 14 او په خپل هم څه د پاسه 80 غشي په دې سینه کې ولګېد د اس نه راوغورځېدو انا لله و انا الیه راجعون خپل وینو کې پایو لنګ کې خړوب پروت جنگ ختم رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوسو کو جلکنن خو مون غزال رالو د جلیبی بوادو چې څنګه چل بشوي یو صحابي د لاس نه ولیو چې یا رسول الله راځه چې د جلیبی بواده درته وخیمه چې حضور راوس غیر چاپیر ته 14 کافر مړه پراته دی او منځ کې جلیبی په خپل وینو کې خړو پروت رسول الله د سترګو مبارکونه وخو دارې وهلې او ورته وی جو جلیبی با په خدای مې دې قسم وی داسې واده دې وشو چې داسې واده به تر قیامته پورې د بل چا ونشي اوچته کوي جنازه یې راوچته کړه جناب رسول الله د پنجو په سر ورپسې روان صحابه ورته یا رسول الله ته دا د پنجو په سر ولې روانې ورته صحابه تپوس مه کوئ په خدای مې دې قسم وي
نن د جلیبیب جنازې له دومره ملایکې راغلي دي چې په ځمکه ځای نه کېږي چې زه قدم پې باندې کېږدمه. تاسو بار بار یو شعر اورئ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں. دنیا سے شہد ته چې وفادار د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم شی دنیا سکه لوح قلم بم ستای، عرش کرسی بستای. ستا په مرګ با یواز خپلوان نه جاړي، ستا په مرګ به عرش عظیم هم جاړي، ستا په مرګ به ملائکې هم جاړي. نن زمون په مرګ شیطان جاړي چې زما پر کټه مړ ملائکې او زمون په مرګ جړل، یعنی په مونږه به ملائکې جاړي. او بس تغفر دی وجنا زما عزیزانو گریوان کې وګوره لری مزه لړ کدا نه منی چې قبر کې بسې سوال جواب تپوس وغیرہ وغیرہ. دومره ومنه چې ورځي به دغه تنګې سوړې ته دومره ومنه، باقي چې وویلې ډېرې چغې به ووایي، ډېر فریاد به وکړي، خو د تېښتې راو به دې نه او پریدي به دې مرګ به هم نه او ژوندی به هم نشي ټینګې، نه به مرې او نه به ژوندی ټینګېدی شي. په ما اعتبار مه کوه چې دا جنازه ده او دا فلانی دی او فلانی دی، نه، په هغه خدای باور. جنازه خدای ته جرګه کول دي چې دې مجرم ته خدای څه ونه وی. سب په خدای که دا نیت نه زما او نه ستایي چې راپسې ولاړ. زما نیت هم په دې کې چې دا صادر چېرته ګورکن دی یو نسي او نور به هم پکې صحیح او که به نه راپسې هغه مات ګوټ چې ولاړ یې هغې په دې تمل چې راخلم اخون بابا ته خو چې څه به پکې یي او که به نه هغې هم دا نیت نه چې تا دپاره خدای ته جرګه کوي. معززین چې پکې تلي ای جنازه ډوکئ نه، نو صاحب نه خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، بیڑا دې مار کړه ا جنازه دې مونږ. ځکه چې زمانیت هم د جرګې خدای ته نه دی او راپسې مات ګوټ چې ولاړ دي د هغې نیت هم نه دی او معززین واډونه کړه، نو لا محاله تم داسې کو تکشا خام کور ته دې درالما ختم دې کړی دی کور ته دې درالم. خو چې روټۍ مې وخوړه او څه وخت کې تقسیم وشوه تا نه ویلې مې 2 سپارې دي په ما کم سنډاخ پېښې ده چې 2 سپارې په تا پسې بخم خپله مړ پسې ولې نه به پاتان ستا په مړي پسې دا ملیان 2 سپارې بخ دا طالبان 2 سپارې ستا په مړي پسې پاتانې بخ دا باته هم د غوږ نه وباسه. نو نه دې په خپله څه کړي اوازه چې در پسې څه کوم هم زمانیت داسې نه دی، نو لا محاله آخرت او دنیا دې دواړه خراب. که څه کې په خپله ځان لوکا او که په خپله دې ونه که په ما او په بل چې اعتماد ونه کړي. پلارې مړي زوی جنازه نه کوي، زوی مړي پلارې جنازه کې ولاړ نه، مورې مړی زوی جنازه کې ولاړ نه. که داسې نه ده دا انګا بنګا پکې ولاړ یې زوی لرې ولاړي جاړي، پلارې جنازه کېږي زوی لرې ولاړي، رورې جنازه کېږي رورې لرې ولاړي. خیال هم راغی دي. نو د دې وجه نه اسباب د خلاصي به ځان له پخپله جوړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راغلی دی د پاره چې تا ته سبق دا وښیي چې ته به د آخرت د خلاصي اسباب ځان ته پخپله. د باره وفات مطلب ځینې خلک دا وایي چې دې میاشت کې خوشحالي کوي او دا عید میلاد النبي دی او پلانې دی، نو خوشحالي ګوره ګډېدو ته نه وایي. تاسو پوه شئ په خبره؟ خوشحالي ګډېدو ته نه وایي، خوشحالي کوي د دې دا معنا چې خدای شکر دی چې په دې میاشت کې سردار کونین پیدا او زمونږ د پاره د هدایت باعث ګرځېدلی دی، او په دې میاشت کې خفګان هم بیا دی چې بیا وفات شوی هم دی. خوشحالي دا معنا چې د خدای شکر وباسي، د شکر ته خوشحالي وي. او خفګان دا معنا چې قرآن وایي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نوم باندې پیشکشو کې د ټولو انبیاو په نوم پیشکشو کې خیراتو کې ختمو کې قرآن ولولې او د ټولو انبیاو او د رسول الله په نوم باندې پیشکشو کې د خپلو مړو په اروا باندې وبخې. دا کار ته خوشحالي وایي او دغه ته خفګان. خفګان دا معنا نه ده لکه د
اهل شیعه حضراتو پشان چې محرم راشي ځان وها ځکه چې امام حسین رایت شوی دی 11 میاشتې بیایي خیال امراغه دي یعنی ته په ایمان چې دا مړ صرف لس ورځې خلکو ته یاد دي ما خدای ته خدا عقل ستنه راو باس یعنی دا مړ لس ورځې خلکو ته یاد بیا هیری کال چراشي نو لس ورځو کې رایت شو بیایي نو دا خفګان دا معنام نه او خوشحالي دا معنام نه بل خبره دا ده عزیزانو چې ارشتا سوچ وکړي فکر وکړي چې مونږ پیدا سلی مونږ کوو دا ټول ورځ مونږ څه کوو د خپل حرکات او سکنات ته ګور دا مونږ څه کوو خدای زه سره پیدا کړم زما د پیدایش نه غرض سره او زه کوم څه په دې په خپل د شپې سوچ وکړه او سهار لا په نتیجه ورسي او په غلار روان شي په ملک کې د ملک بدا خیال ساتي چې الله زه مسلمان دا د مسلمان ملک دی د مسلمان ملک کردار او کرکټر چې د مسلمان په وینه کې دا جذبه پکار ده چې خدایا زما د ملک کردار چې دی هغه اسلامي پکار دی یو خزه ولراله محمود غزنوی ته چې زما د زوی نه هندو ګوته غوسه کړه هندو محمود غزنوی ورتل خا ورتل زبیبی زما د خدای په ذات باندې قسم وی چې تر سو پورې مستا د زوی د ګوتې بدل د ټول هندستان نه نه اغستې تر هغه پورې به زه روټۍ په ځان حرام کما تیارې وکړو او په هندستان ورغی چې ورغی ډېرې ولګولې اول حمله به پچا کو اول حمله به په سومنات بت باندې کو د سومنات بت په خېټه کې د عربونو روپو هیره پرتی وي دا د هندوانو غټ خدای د نن نه سلويخ کال وړاندې د هندستان خدایان 47 کروڑ د هندستان وورا تاسو لګ دا مولا پرست او پیر پرست خلک هم واوري بادشاہ تا محمود غزنوی تا ابو الحسن خرقانی جواب ورکي چې زه سنیما ګیره مرا کاګه ما تا ګور ورته څوي چې زه اوسګار نه اوس کومه جواب راغی چې بجلیګر مولا صاحب لغاری صاحب دی غواړي کوم به دسي کنه منډه به کوم ارشاد به په مخ راشي کیوں خیر ہوئے یہ لغاری صاحب نے بلایا رستہ چھوڑ ٹائم ننگا چالا ورشم چې وجاړما چالا ورشم چې وجاړم تینا دین اسلام غواړما مسلمانانو نن خرڅ کړه دا بوستان دی نن غریب غ اسلام دی نعرہ تکبیر شیر زناور ته وای ما ته شیر مو وای چال ورشم چې وجاړما تین دین اسلام غواړما مسلمانانو نن خرڅ کړه دا بوستان دی نن غریب غا اسلام دی چاته جاړي ابو الحسن خرقانی بادشاہ ته وای چې زوزګار نه وزګار نه بادشاہ ورته بیا چټلی کی چې قران کې خدای ویلي دي چې اطیع الله او اطیع الرسول و اولو الامر منکم خدای ویلي دي چې د بادشاہ وخت اطاعت کوي ته ولې زما حکم نه منې او ناراضي محمود غزنوی ورته پشالی کی چې بادشاہ ته په دې آیات پوه شوی نه اول اطیع الله ده د خدای اطاعت بیا اطیع الرسول ده د رسول اطاعت ده بیا اولو الامر ده په درېمه درجه کې نو زه د خدای د تابعدارۍ نم لوزګار شوی نه منو ته خو په درېمه درجه کې بادشاہ تلی کی پیدا وکي ابل کال چې بے نظیر وزیر اعظم شوی ونه مذهبي امور وزیر چې دی نو هغه ما په ټلیفون کو چې
100 لک روپۍ بدر کم خدای او کانفرنس کې د مشایخ او د علماو د بنظیر کانفرنس ته تم راشه. مال بنظیر زمونږ مشره ده، خدای دې خوشاله لري، خزه ده او خو زه نشم تللی، غریب سړی ما. 100 لک روپۍ دي. ما ورته خبره وره یارانه را سره کې ویلې او مال چې دا کانفرنس تیر شي دا چک ته بیا راولېږه که نه، که بیا رالیږلی وی خو اغستې مې که نه. ویل بیا در باندې څه کوم، نو مال ارامي خو شرمې مې که نه. ما 40 کاله په ښځو پسې ډرامې کړي دي، اوس به زه به ښځې ته ناست یم چوڼې چوڼې به کېږم. زمونږ په اپریدو کې چې ماشوم ته ښځه دعا کوي که نه، ماشوم ته اپریدای ژبه پوهېږئ، نو چې دعا ورته کوي او د ماشوم نه ډېره خوشحاله شي نو ته یې چې بچي خدای دې راته ستر که چې ګازارې خرنجاوې. د اپریدو کې د ګازرو او د ټیپر چې دي نو د دې ډېر رواج و. پخوا اوس خو اپریدي بادشاهان دي او پخوا سپېره و که نه، زه خپله اپریدی یم. نو غزلې به چې ویلې نو دا غزل به ویل چې ارمان دی پېښوره تو کې څه ډېر نعمتونه دي، سپین شارې دی مولې سره دی ټیپر لکه لولونه دي. ارمان دی پېښوره تو کې څه ډېر نعمتونه دي، شین سارې دی مولې سره دی ټیپر لکه لولونه دي. ټیپر لوی نعمت و په اپریدو. نو چې ماشوم ته به دعا کوله نو به چې بچي خدای دې راته ستر که چې ګازارې خرنجاوې. ګازره خرپولو ته وایي که نه، کچ ناري کې چې داسې خورې. نو ما وی چې دا دې خدای دې راته ستره کړي چې ګازارې خرنجاوي. زمونږ مشره ده دغه ده، د هغې متعلق څه ویلی شو، خدای دې درته مبارکه کړي. نو خبره به څه کوله، بادشاہ ته وایي چې ته په دې آیات پوه شوی نه، اول د خدای اطاعت دی، بیا د رسول دی، درېمه درجه کې بیا بادشاہ وقت دی. نو زه د خدای اطاعت ته مزګار شوی نه یم، ستا خو درېمه درجه ده. اوس د محمود غزنوي ایمان ته ګوره چې دا آیات لیکلی ورغی نو په خپله را روان شو چې دا څوک الله والا دی. چې راغی د یو وښو په جونګړه کې محمود غزنوي ورنوتو، ابوالحسن خرقاني رحمت الله علیه پکې ناست. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. هغه په ناستې لاس ورکو، داسې چې په ناستې لاس ورکو ورته پام نسېدو. نو اوس مونږ خو داسې نه یو، ماما خدای دې رحم را باندې وکړي، زما دا ګوډې خوږېږي نو زه لږ پاسم کم، چېرته میلمه راشي عالم یا څه نو په تکلیف ورته پاسمه. د دارالعلوم سرحد کې یو میټینګ و، نو یو 2-3 کاله مخکې زمونږ د دې صوبه سرحد وزیر اعلی صاحب راغی. نو زمونږ یو مشر و، هغه په ګیټ چې موټر راننوتو نو مال څه چل دی، میر افضل خان راغی، میر افضل خان را لکه کېنه خانه دې خرابه شه لالرې دی. میر افضل خان را، میر افضل خان وزیر اعلی و. خیر زه خو ناست وم، هسې وایم مونږ ټول داسې یو، ماما خفه نه شئ، په لوی قهر اخته یو صاحب، په لوی قهر بیړه مغر کا. که دا طالبان ګوري د دوی بیړه تباه ده، والله که ټکې زده کوي ټکې، که مونږ ګوري زمونږ بیړه تباه ده، که د کالجونو هلکان ګوري د هغوی بیړه تباه ده، که د یونیورسټو هلکان ګوري د هغوی بیړه تباه ده. تاسو وایئ دا دومره لویه جلسه په ایمان چې هندو تا سره یو ځای آزاد شوی دی، د میخ نواله تر او اجازه وی ټمبمه پورې خپل جوړی کنه جوړی، جوړی کنه. امریکا او روس تیری پاکستان په 39 کال کې یو سړک جوړول نه دي زده کړي. دا کراچۍ های وی چې جوړیږي چینیانې ورته راوستي دي، دومره هغه یې جوړی. دفترو ته چې ورشي تاسو څوک دی، سپرنټنډنټ انجینیر، سپرنټنډنټ انجینیر، ټنډن دا څوک دی، چیف انجینیر دا څوک دی، ډایرکټر انجینیر، ایډوکیټ جرنل انجینیر. څه شو یو سړک جوړول په 39 کاله کې؟ شرمېدل یا قومه تاسو زده نه کړو؟ شرمېدلو
یو سرک جوړول هم زده نه کړه. دمره چینیان دي یو لیشت، او په دې هایوې د کوریا دومره دي، او په دې هایوې کې لګیا دي کروڑونه اربونه روپۍ د پاکستان به کوریا او چین ته لاړې شي. ستا دا ساربچې دي په دفترو کې، او دا د چا انبرسرای میخې چې ساتلي دي، او ماښام یارمي سټیډیم ته سرولو لبوزي، دی له سرک جوړول نه ورځي. دا څه ده که نه ده؟ پروسه کال زمونږ بالامڼی کې ګری سټیشن خراب شوی. ګری سټیشن 11 بجې شوې بجلی نه راتله. زه ورپسې ورغلم، چې ورغلم چیف انجینیر ورته ناست و، پې نه پوهېده چې دې کې څه فالټ دی. نو بیا یې جیپ ولېږلو او د سپینې وړۍ نه یو ریټایر ایس ډي او راوستو، او هغه فالټ هغه وویستو. شرم وکړئ تاسو. مذهب لاړو بو یوړو. دا بخاری او ترمذی او مسلم دا زاړه سپینګری چې درکې مړ شي، آینده نسل د لولولو والا به پاتې نشي. کراچۍ دا یونیورسټۍ او کالجونو دی دا پوزیشن شو. اوس داخلو ورځې دي میرټ دی، میرټ 700 میرټ دی، 800 میرټ دی. هلکه په آرام کښېنه، میرټونه کم ځای دي او قابلیت کم ځای. عزیزانو تباه یې په ځان پوهېږئ نه. د هغه ورځې انتظار کوئ چې یو ګړچ او ګړچ سره تاسو لاندې یې او دا ملک در باندې. بله شپه دمې اعلان ونه کړو په اسلام آباد کې چې کرنیل صاحب تللی دی او په مري کې اوریځې رئیساري کړي دي، باران بدل ته نه راځي. کړی و که نه کړی؟ کړی و که نه؟ ټلویزیون والا نه راځي، خو چې شړک شو نو مال چې دغه تیزنې ته څوک وایي چې کرنیل خو اوریځې ترې خلاصې شوې، او بیا باران دینه سبق اغسته پکار دي چې 1 کیلومیټر کې باران شوی دی په ما خاص ځای باندې. عزیزانو اخیری خبره واورئ. په کم کال چې د چا پلار مړي، په کم ورځ، او هغه ورځ راشي، په هغه ورځ څوک خوشحالي کوي؟ خوشحالي کوي؟ په کومه ورځ چې ستا زوی شوی می او په کومه ورځ مړ شوی می، نو د مرګ ورځ چې راشي په هغه ورځ به ته خوشحالي وکړي چې په دې ورځ پیدا شوی مو. وبکړي که بر وفات کې رسول الله پیدا شوی هم دی نو وفات شوی دی، او د پیدایش نه د دنیا نه تله زیات غم دی که نه دی؟ نن د بر وفات د جشن شپه ده. عید میلاد النبی دی وایي، دا عید میلاد النبی. او بر وفات پرونو دا نن سپوږمۍ ته تاسو وګورئ، دا رؤیت هلال والا ته خو چې سپېږمو کې میاشت ورننوځي بیا یې ګوري. په دې قاسم علي خان کې چې مونږه فیصله وکړو تاسو مونږ ته کنځلې کوئ. نن د برافات شپه ده، برافات پرون تیر شوی. سعودي کې وګوره برافات کله و، سبا برافات دی. په دغه ورځ باندې تاسو د پېښور خلک بیا بھائی کل روزہ ہے کیجیے روزہ یا حکومت نے اعلان نہیں کیا. آج چند دیکھنا، 14 چند ہے کہ آج 12 چند ہے، حکومت نے اعلان نہیں کیا، ٹی وی ته اعلان نہیں ہوا. خدای ته وګورئ، د خدای هغه لوی ورځې ته وګورئ. او بدبخت قوم تاسو به کله سړي شئ. بایکاټ وکئ تھرو آؤٹ پاکستان د بې دینۍ. دا بایسکوپونو کې به سپي ګرځي، سپي که د قوم د بچو ته بایکاټ وکړو، سپي به پکې ګرځي. داسې ده که نه ده؟ دا بازارونو کې چې میوزیک سنټرې دي او بلو پرنټونه پکې چلیږي، دې کې به سپي غاپي که د قوم بچو ته نه بایکاټ وکړو. نن د قوم د غریبي بچي مازیګر کې زه دکان کې ناستم، یو ټلویزیون پوګه کړی، بل وی سی آر پوګه کړی، په کرۍ باندې کور ته وړي، د شپې بلو پرنټونه پې ګوري. برافات منئ، انجمن تبلیغ قرآن دی او جلسی دی او راځي، او دین یو افسانه ده او یو قصه ده، بس د شپې مولا بیان کړو تاسو واورېده، سبا له بس ټول جنت ته لاړئ. جنت ته به اله ځئ، اله به ځئ چې د ابو هریره غوندې ایمان پیدا کوي. ابو هریره ته 10 ورځې روټۍ نه وه میلاو شوې، 10 ورځې وګیو. اوس ځئمه زه ما 3 کاله وشو چې غوښه نه ده خوړلې. دا به ومنئ تاسو؟ وبه منئ؟ غوړي مې نه دي خوړلي، غوړ سیزونه نه خورم. 3 کاله وشو زه غوښه نه خورم. ما ته کالسترال شوی و، هغې ته غوښه ښه نه ده.
طالبګرای زمانہ کې واوري په 10 کاله کې زمانه یادېږي چې ما د غرمې ګرمه روټۍ خوړلې. سړې وظیفې به مې مرچکي سره وخوړې او بیا به مدرسې ته تلم. نن دا سربې او غوړې روټۍ چې تاسو خورئ ستاسو پلار به ضربه یضربو یاد کړي. 10 کاله په دې علمونو کې مې یو ټکی نه دی پرېښی چا مې ویلی نه دی. هغه ورځ یو ملا ماته وایي چې تا یو مسله کړې وه هغې کې څه بحث کوم. ما ورته ابحث معک فی العربیه، په دې مسله کې به بحث په عربۍ کې کوو د خلکو مخ کې. نه نه پښتو کې به خبر کوم. انا لا ادري پښتو اي شيء پښتو فابحث ما هي في هذه المساله في العربيه. دا عربي مسله د عربی کې به په بحث کو. ول زه عربي نه پوهېږم. مل انت جاهل؟ ما ته وایي چې نه جاهل خو نه من چې ته جاهل. خدای ویلي دي چې اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، سلام علیکم. ته تاسو سره بحث نه کو، عربي کې به بحث کو. نن یو ټکی عربي تاسو له نه درځي. د محمد خان جماعت کې مولا تقریر کولو، یو عرب ورته راغی ورته چې یا مولانا فتركني انا اسال من الناس ليس معي الزاد والراحله انا اذهب الى مكه. نو دی ورته چې چپ کرو. هغه عرب ورته وایي چې یا شیخ ايو شيء چپ کرو. قلت لك فتركني اسال من الناس ليس معي الزاد والراحله. نو دی بیا ورته چپ کرو. ورته چې ايو شيء چپ کرو. نو بیا ورته وایي چې المسجد بخرج. دا زمونږ حال دی. هغه ورځ یو بیه والا ما ته وایي دي څنګه ملک دی موږ بیه ما پاس کړی دی دغه دا ما ته نوکری نه ملاویږي. مال بیه دې پاس کړی دی ویل مال سشي کې دې پاس کړی ویل ساينس کې مال ساينس کې دې کړی دی ویل مال هنګینګ څه ته وایي هنګینګ او دا لفظ کوم وخت ویل شوی ول دا خو ما ته پته نشته. مال والله کړي چپړاسیم برتی کوم خدای پیجندلی په دې کارپوریشن کې یو خزانه ناشته ده مبارکم شریشتیا مبارک شه دا په خبر شرمېدنو سړی ټول خلاص شي خدای ایڈمنسټریټر ده سړی ټول خلاص ویلا غوړه د ټیوبیلو د اپریټرانو انټرویو ونه پکې بیه والا لکانم راغلی. نو معلومات سو موده وړاندې دا شعر ویلو 20 کاله مخکې چې ایم اے چلائے ٹانگا بیه اٹھائے بوری ایم اے چلائے ٹانگا بیے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری. ایم اے چلائے ٹانگا بیے اٹھائے بوری ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری. مگر وقت دے کنه دے ایم اے والا با ٹانگی چلائی بیے والا با بوجھے اچتائی مزدوری بکئی. ہم بھی وکیل بن کر بیچیں گے بنڈی توری. لا چوکي بنډای تورای بکرته تاسو خیال راغی 20 کاله مخکې مې ویلي او وکیلان راته په غوسه شوي زمونږ انسلټ شوی دی انسلټ. اوس هغه وخت راشي کنه چې دا انسلټ دی او که څه شی دی دین زیات قهر بدر باندې نور څه نازلېږي. د چپړاسینه والا تر بادشاہ پورې ټول ذهني طور پریشان دي. ذهني طور ذهني عذاب په ټول پاکستان نازل دی. دغه وجه څه ده؟ داغه وجه دا ده چې تاسو خدای او داغه رسول سردار کونین صلی الله علیه وسلم پر لسوز شوی وی چې ابو هريره وګوروټای ورته نو ملاو. پیغمبر ورته ابو هريره تا ما ته ولې نه دی ویلي چې روټای مې نه دا خوړلې. ابو هريره ورته څه وی و یا رسول الله بابي انت و امي زما مور او پلار دې پتا قربان شي ما ته د روټۍ څه ضرورت دی. زما خو 24 غنټې دا تمنا ده چې سترګو مې ستا په دیدار باندې مړې دي او سینه مې ستا په حدیث باندې مړه ده. سینه مې چې ستا خبرې اوري او زوتیه نو په دې مړه ده او سترګې مې چې تا ته ګوري په خدای قسم په دې مړې دي. ما ته د روټۍ څه ضرورت 10 ورځې شوي. علماء ته پته ده چې په ټولو راویانو کې د ابو هريره نه زیات روایت په حدیث کې د چانه نه نشي. نن به ابو هريره غوندې ز چرته نه پیدا کم. نن به حضرت انس غوندې ز چانته نه پیدا کم. نن به محمود غزنوی غوندې بادشاہ ز کم ځای نه پیدا کم. چراغه نن به د ابو الحسن خرقانی غوندې علما او بزرگان ز کم ځای نه پیدا کم. نن خو ما غوندې پلیت پاتې دي. د دنیا پلیت چې یو تلکه واچي او بجلیګر مولا بل تلکه واچي زب په دروند شم.
نن خو ما غوندې پلیت پاتې دي. ابوالحسن خرقانی په ناست لاس ورته پانسید څنګه راغلی ویلې داسې راغلی په سومنات حمله کوم. ابوالحسن خرقانی ورته تقریر شروع کړ. ښه تقریر چې ورته وکړو چې تلو نو خپله خلقه یې ورکړه. وی په سومنات چې حمله کې نو دا خلقه واچوه او 2 رکعته نفل وکړه او دعا وکړه نو الله به دې کامیاب کړي. چې تلو نو ورته پاسېدو. محمود غزنوي لاس نه ونیو. وی صاحب چې زر عالم ملمام زما حق ته راته پانسېدې او زه چې زما نو راته پاسېدې. وی ته چې رالې نو ځکه درته پانسېدم چې ستا په سر کې د بادشاهۍ نشه وه. نو دا مې درته ثابتوله چې د ځمکه باندې داسې خلک هم شته چې ستا بادشاهي په یو کنجک هم نه علي. ویل نو اوس ولې پاسېدې؟ ویل اوس ځکه پاسېدم چې زما په تقریر ستا د سر نه د بادشاهۍ نشه ووته ما غوندې فقیر شوې. چې ما غوندې فقیر شوې نو زه درته پاسېدم او په ملا تاپړه ورکوې. ځه الله دې کامیاب کا. په سومنات چې حمله وکړه د سومنات بوت هم کابل ته یوړو. د سومنات دروازې د مندر هم یوړې. په هغه بوت کې د عربونو روپو هیرې پرتې وې. هغه دروازې د ظاهر شاه ته وخته پورې په کابل کې پرتې وې. د ظاهر شاه وخت کې بیا هندوستان ته ورکړې. نو عزیزانو هغه ارس لاړه. اوس ارش ته چې ګوره د الله لفظ معنا ده حیران کن. ارش ته چې ګوره حیرانېږي بچې دا خلک څه کوي؟ ته څه کوي؟ ته څه کوئ؟ که جلسه کوئ چغه به پکې وایي نعره تکبیر. الله اکبر. کوم الله اکبر؟ او سبا به دلته جلوس روزي اوازونه به یې پکې نعره تکبیر او نعره رساله. تاسو به څه وایي؟ وایي ته نه داسې به نه وایي نعره رسالت یا رسول الله. دا داسې نه بریلی دیوبندی پرېږده. یا رسول الله په دواړو کونو شاغم خور زما. یا رسول الله په دواړو کونو شاغم خور زما. نعره رسالت یا رسول الله دا معنا وکړي چې یا رسول الله په دواړو کونو شاغم خور زما. یا رسول الله په دواړو جهانو کې مې پکار راشه. دنیا کې مې پکار راشه. د حیات النبی د شفقت لاس مې په سر کېده او د بېدینۍ نه مې بچ کا. په قبر کې مې پکار راشه چې ستا تصویر وګورم او ملائکې راته وایي چې ما كنت تقول فی حق هذا الرجل. د دې پیغمبر متعلق تاسو د دې سړي متعلق دا دنیا کې څه ویلې او زه درته وګورم او زه دا وایم چې هذا محمد رسول الله. सुना है कब्र में मिलते हैं नबी अजल की इसलिए हम इंतजार करते हैं. दामे और दिली च په قبر کې د رسول الله دیدار بکیږي نو دا اجل انتظار کوم چې خدای زر مې مړ ک چې په قبر کې رسول الله وګورم. نعره رسالت دا معنا ده. دیکھو ګوري आवाज به پکې نعره حیدری نه خو شاټر به پکې आवाज وکي یا علی. دیکھو ګورئ او یا علی والاو ما خو په هغه ورځ ستاسو ایمان کتلی چې د پولیس لاټي چارج شروع شي. په دې کابلۍ تاڼې خوله کې جلسه وه. هلکه ما په بایسکوپونو ورځو. دا زما امر جانې وایي نه رک جا وایي ورځئ. هلته بایسکوپونو کې ورته سړي ناست و چې ټاس ډزې وکړو چې یو سړی پکې ولګېد. دا ټول په ما راوخته په سټیج. کیوں ہے ڈسے ہو گئے یا اللہ خیر شکر ہے کہ ساری جان بچ گئی. نعرہ حیدری والا ما خو ستاسو ایمان د پولیس د لاټي چارج په وخت کې کتلی دی. ما خو ستاسو ایمان د پولیس د ټیر ګیس په وخت کې کتلی دی. ما ته معلوم نه یی 3 کسو نه ځان نه پټیږي. یو ډاکټر نه یو دای نه او یو مولا نه. ډاکټر دې د اپریشن په وخت کې ارزه وګوري. ګوري دي کنه ګوري دي کنه دا سنبای د دانه خطرې ډاکټر دې اپریشن کوي. ګوري دي کنه دیکھو ګورای یو دای چې خزه لنګي ګوري کنه او مولا دې په تخته باندې دا خانه وګوري.
درې کسو نه ځان نه پټیږي، ما ته معلوم یې، معلوم زما مخ کې به د تورې خبرې نه کوئ. زه پیژندلی نعره حیدری आवाज به کم قوم کوي. نعره حیدری आवाज د کابل د غرونو اوسیدونکو هغه وحشي مزاج مسلمانانو کړو چې روس له شکست ورکو کنه. ها چپ شه چپ. روس له شکست ورکو کنه. ها روس تباہ و برباد کو کنا. نعره حیدری आवाज صدام حسین کړو په عراق کې چې امریکای له شکست ورکو کنا. 42 ملکونه د مسلمانانو ور سره مرګري. نن 3.5 کال مخکې رحمان بابا ویلي دي. 3.5 کال مخکې څو سوا څه چې په میدان د کاروزار کې بفناشي، په میدان د کاروزار کې بفناشي، نجار باسی مخ اسونه د عراق. د جنگ په میدان کې بفناشي ولی چې د عراق اسونه مخ پرستو نزي، مخ په مخ کې. نن 3.5 کال مخکې رحمان بابا د عراق متعلق په میدان د کاروزار کې بفناشي، نجار باسی مخ اسونه د عراق. نعره حیدری आवाज عراق کړو، د کابل مسلمانانو کړو. نعره حیدری आवाज په 47 کاله کې تکه یو کشمیر دیوانه غسته شو. ته نعره حیدری چغي وایي، تعالی شرم نه درځي؟ حیدر ته حیدر ولی وای؟ دې سره یو ټکی بل لګیدل. اهل شیعه حضرات واوري ټول، زه یوازې د سنیانو مولا نه یم، د شیعاګانو مولا یم. والله کې پریدم ما دوی ته ویلي دي چې زه د شیعو مولا یم، زه د هر چا مولا یم، د ډمانو مولا یم، د شیعاګانو مولا یم. د سنیان دي که اوس ورته یو بل ټکی وایم د خانه خراب بچي ورکه که خدای دې د سنیا نوم په توپه ولګي. سنی دی نه شونی مسلمان دی. شونی په شونی پوهیږئ؟ شونی واوره حیدر سره یو بل ټکی لګېدلی دی. حیدر کرار. کرار لفظ ضد فرار دی. کرار څه شی دی؟ ضد فرار دی. یعنی د کرار برعکس فرار دی. فرار ویلې شي تښتېدو ته، او کرار ویلې شي ثابت قدم اوسېدو ته. حضرت علی ته حیدر کرار ځکه وایي چې په ټول عمر کې هغه د دشمن ته شاکړې نه ده، سیده یې پې ورچولې ده، ځکه ورته حیدر کرار وایي. نو نعره حیدري به هغه قوم نه وایي چې د کم قوم ایمان ما ته معلوم دی. نعره حیدري به د عراق مسلمانان وایي، نعره حیدري به د کابل مسلمانان وایي، نعره حیدري به د کابل پیښور مسلمانان نه وایي، د پاکستان مسلمانان به نه وایي. ما ته تاسو